ميلر شوي لا لا خبني ويا تاني ناس ختم عليه سبالة ناس تقوس كم تاسو كم ساتا كسبالة مولانا ناشي أو دبيغ ناشي دا يو أكر خلين من أتلت لي أو داني عزيزة لو وزير عظم شي دا يبه مني نبه مني كنا دا جيا دس بقي جگڑا بقي كنا دا دي خالق بسوكي عمران احمد خان عزيز تو دا خبر کوم چې کوم ما تخکاری کیږي با زګا دا بار بار چې جوام سو دې نه چې جوام چې کوې پاکه کوې پاکه کوې پاکه دا ولې وې دا دې پر دې نه پاره نه مې مګورې چې ما ته پکې سړی راځي ګړ راځي نه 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 چې پاکړې مې کوې ګور نه کیږي خلک ګور تنګ دي دا ورونه پاره خلک یو بل وجهي لګاږي پر هیر کر پی ڈی ایم کا پی ڈی ایم کی خلی ابرا گیر کا تماشے نا سورانی گرے کا پی ڈی ایم پکڑا چاہ اس کے جو کال حکومت اس دائی کی خبر سوے ماں ویپنگ کریپنگ اخو ویپنگ کریپنگ والا خلق دے اور سلیپنگ ویپنگ کریپنگ اور سلیپنگ دائی نسی تا وقت اس کو میچے ہی با دا ملکتا کی اگر سار راشی یو خبر ہوگی جی غرمشی بیا بلا او دار شاہ نیازی سار یو سوئی و مخم بل سوئی سیاست دینا نلے دے دا مخی دشی اول دل دا مخی دلم دزان دا پاری جگر اکڑے وا کپا سن ستتر کے زیولت رات رکھ پر زان دا پاپا کپا دو اپاٹن میں کے مشرف راگر روزان دا پارا کپا اٹاون کے ایوب خان راگر روزان دا پارا راگر افه سب دې پر دې قوم د پاره راشه اول لا شي صفاکه بوري سیاست دان مخو ملک ته ډیر نشته بوري لکه چې زما دل تخفیف کم تاسو هم دل تخفیف دا کوم چې دا نور دی دې هغه اوس بریف کیس تیار پروت دی دا د پیډین کې دی او کای عمران دی عمران ملل شي ته جمعای مالا نواب صاحب تاسو چې وازینه لار مارشل لا دا نه دا نه ما تاسو چې دا نه ته وبل تر کې ټیکی نه وبل تر کې ټیکی خو ټیک دی کی دا دې اینا د ستاره کا پوسکو ستاره خبر وکړه دا د انصاف ملالي ګوډه ډیره دا وړي شتا دا را تو چې غریب سره جګړه ګوډه وړي چې شي دی وړو او بجلی گیس دی کنا دی خب کو جگر دار چیتا سیاست دار ناوار کنا کو دو اوٹ نتن شوی دیو سیار کنا کوئی من اوٹا چاو گیا گا من سر بین ساتھی کی اوٹ کو علا ٹک کی دیشی ووٹ اما یاد خبر دیا ساتا چیتا غیر پار کانون او بل دا سے کانون چی اگر اسنی حالات مطابق کانون نہیں از وی فل ویم زیادہ آئین اگر لا یوٹ چکم روس راو ریشو ویرے اچالیس سال میں نو دا این خو چالیس سال زور دی دا یوت بتاسو دا کوئے کنا بتزن کوئے بکنا کنا دا یوت پا پاکی شو دا با دا پاکستان شاک فیسے نیسے دا بل دا ویما دے این کے انصاف شے پکے واچوے چیو سڑے لرشی تانے تا دا مرد کا داومی نو عدالت باؤن کے چی پشپک بیشتی کوئے فیصلہ کوئے کہ نہیں ناغ جج تب خدا حافظ وائے دا قانون لاندے کم وکیل دا وئی دام خبر اپنوں لیکن ماں پیسے ور کڑی گوئے دا سیاریو غریب سے لیچ وکیل نلر چھو پیسے ور کئی دا کیس حج راشی ہم نکتا لکن چھو بلکار نبی جبیہ دا بچہ پکار رہے ہوتے وئی انجام بسے مزما خوب دا پاکستان تو رستا ہر یو انسان دا دا خواستے چھ مہربانی کے پتے قوم کی بنا محبت رہا یوش تو خود یہ والی خبر کو تو خود کرتے لو خبر کو تو چا بس اس پکنا بیل گوڑا تو خبر پر کہ مت کوما تا خبر کر دے دی پانی رانی کے دی نمبر کی دا دی کا نمبر کے سٹاس پانی چ کم غدر راغلو ہاں شاہ ہاں تام یا کو تا سو پانی کم غدر راغلو او کرے باپ سارا لم یو بولے مشتی کی دو کله با ستور چې کم دی له کورو چې ته دا بغې دا ما ته وایي چې آئین دا ټول اختیار چالو ورکړو چې دا کار کوي
كيف في الكيلوك وش يشرب عليه؟ هر آغا معاشرة كامياب دا چكم كي انصاف هر آغا معاشرة كامياب دا چكم كي لك منتكي ديو بلزت ومين محبتك